بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على روح محمد في الأرواح، اللهم صل على جسد محمد في الأجساد، اللهم صل على قبر محمد في القبور. باب نمبر 89. باب استحباب بيان الكلام وإيضاحه للمخاطب وتقريره ليفهم إذا لم يفهم إلا بذلك. دا باب دی په بیان د پسندګي د خبرو او بیا د خبرو د وضاحت د پاره د مخاطب، یعنی چې کله ته خبره کوي او ستا د خبري وضاحت لدی د پاره وي چې دا مخاطب زما په دې خبره باندې پوه شي، او تکرار د خبري د دې د پاره چې ته کله خبره وکي نو کس ستا په خبره باندې پوه نشي، او چې کله ته وضاحت او تکرار وکي نو بیا دا کس ستا په خبره باندې نو دا پسندګي د دې تکرار او د وضاحت د خبرو په باره کې دا باب دی. باب استحبابي، دا باب دی په بیان د پسندګي، بیان الکلام، بیان د خبرو، و ایضاحه او وضاحت د دې خبرو، للمخاطب د پاره د مخاطب، و تقریره او د تکرار د دې خبرو، لیفهم د پاره د دې چې پوه شي، اذا لم يفهم چې کله دې نه پوهیږي، مطلب دا چې کله یو کس نه پوهیږي خبره باندې، الا بذلك مگر په دې باندې کله چې ته ورته تکرار وکي یا وضاحت د خبرو وکي نو دې بیا وروسته ستا په خبر باندې په عبارت باندې پوه شي، لیفهم د پاره د دې چې د اوریدونکي ستا په خبره باندې پوه شي، اذا لم يفهم کله چې دې نه پوهیږي ستا خبره باندې، الا بذلك مگر کله چې ته تکرار وکي او وضاحت وکي دې پوه شي ستا په خبرو باندې. دی پسې د حضرت انس رضی الله عنه روایت دی. انس رضی الله عنه فرمایي چې رسول الله مبارک علیه الصلاۃ والسلام چې کله خبره کوله نبی علیه الصلاۃ والسلام به دا خبره دا به 3 کرته کوله، 100 پیرې به کوله، 3 پیرې به کوله، او یا رسول الله مبارک علیه الصلاۃ والسلام چې په یو قوم باندې راغی نو رسول الله مبارک علیه الصلاۃ والسلام به 3 پیرې هغه ته سلام به کوله. اوس د 3 پیرې نه مطلب څه دی؟ یا خدا دا چې رسول الله مبارک علیه الصلاۃ والسلام چې کله مجلس ته حاضر شو نو کسان به ډیرو، مخکې خو به داسې نه و کنه چې د لاوډ سپیکرې به لګېدلې او ټولو خلکو به یې اورېدل. نو رسول الله مبارک علیه الصلاۃ والسلام چې کله مجلس ته راغی نو چې کله مجلس ته حاضر شو خبره به یې وکړله او یا به یې سلام وکړو، نو اول چې دا خبره کوله ښي طرف والو ته به یې مخ واړوله، هغې ته به یې خبره کوله، بیا دویم پیرې د ګس طرف ته به یې مخ واړوله، یا دویم پیرې مخامخ د خلکو ته به یې مخ واړوله او دوی ته به یې 2 پیرې شو، او دریم د ګس طرف ته به یې مخ واړوله او خبره یې وکړله 3 پیرې شو. یعنی عموما چې کله یو کس خبره کوي نو د دې 3 طرفونو ته خلک ناس وي، ښي طرف ته، ګس طرف ته او مخامخ، شا طرف ته اکثر څوک نه کینی. نو رسول الله مبارک علیه الصلاۃ والسلام چې کله مجلس ته راغی رسول الله مبارک علیه الصلاۃ والسلام به اول یو طرف والو ته سلام وکړو، بیا به بل طرف والو ته سلام وکړو، بیا به مخامخ خلکو ته به سلام وکړو. او یا رسول الله مبارک علیه الصلاۃ والسلام چې کله دغه اعاده د خبرې کول 3 پیرې، یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم به یو خبره وکړله بیا به تکرار 3 پرې وکړله، دا هغه خبره و چې دا ډیر زیات اهم، مهم او ضروری خبره و چې په دې باندې ښه طریقه باندې دا اوریدونکي پوه شي. د دې وجه نه رسول الله مبارک علیه الصلاۃ والسلام به د خبرو تکرار به یې کوله. عن انس رضی الله عنه روایت د چا دی؟ ان نبی صلی الله علیه وسلم، یقینا نبی علیه الصلاۃ والسلام کان اذا تکلم بکلمه، و رسول الله مبارک علیه الصلاۃ والسلام چې کله خبرې کول په یو خبرې کولو سره په یو کلمې سره، اعادها نو رسول الله مبارک علیه السلام به اعاده وکړله، تکرار به یې وکړله 3 پیرې، حتی تفهم عنه تر دې چې پوه شو د دې خبرې نه
یعنی رسول الله مبارک علیه الصلاۃ والسلام چې کله خبره وکړله نو 3 پیرې به دا خبره تکراروله تر دې پورې چې یو کس چې کله دا خبره واورېدله نو پوهه شو په دې خبره باندې خبره پوهېږئ واذا اتى على قوم او چې کله راغی رسول الله مبارک علیه الصلاۃ والسلام په یو قوم باندې یو قوم خواته چې کله رسول الله مبارک علیه السلام راغی فسلم عليهم والسلام وکول رسول الله مبارک علیه الصلاۃ والسلام سلام وکړو په دیو باندې سلم عليهم 3 پیرې سلام به کوله رواه البخاری. بیا ورپسې د حضرت عائشه رضی الله عنها روایت د فرمایي چې رسول الله مبارک علیه الصلاۃ والسلام دغه خبري دا فصلا واضح خبري به وي چې کله رسول الله مبارک علیه الصلاۃ والسلام چې کله خبري کولی نو هغه خبري به دومره واضح وو چې اوریدونکي به هغه خبري باندې پوهه کېدله بس چې چا هم د رسول الله مبارک علیه الصلاۃ والسلام خبري واوریدل هغه به د رسول الله مبارک علیه السلام په خبر باندې به پوهه به شوله. نو یو خدا معلومیږي له دې روایت نه چې کله تاسو خبري کوئ نو مشکل الفاظ ما استعمالوي بعض مولیان که تاسو خیال وکړئ هغې چې چېرته تقریر کوي یا چېرته یو چا سره خبرې کوي د خپل علم د اظهار دپاره به داسې مشکل الفاظ به راوړي داسې نایاب الفاظ به استعمالوي نو دا مناسب نه ده بلکې رسول الله مبارک علیه السلام او د حضرت علی رضی الله عنه تعلیمات هغه دا ده. علی رضی الله عنه غالبا فرمایي چې کلم الناس بقدر عقولهم ته خبرې کوه د خلکو سره د هغې عقل په مناسبت سره. اوس داسې مه کوه چې اولا والا طالب وي او ته هغې ته نحوه دغه ټول د کافیې او د هدایت النحوه دغه اعتراضات او سوالات دغه ورته بیانوي دا مناسب نه وي. یا ته چېرته عوامو ته بیان کوي د جمعې په ورځ باندې نو مناسب نه ده چې ته د اسکول او د کالج د یونیورسټي غوندې کې هلکانو غوندې کې هغې چې یو خبره کې 3 ټکي پکې د انګلیش استعمالوي نو مناسب نه ده چې ته په خپل خبرو کې د عوامو مخې ته عربي الفاظ استعمالوي او بیا وضاحت نه کوي. نو رسول الله مبارک علیه الصلاۃ والسلام دغه خبرې دا دومره واضح وو چې که امی وو که انپړ وو که هر څوک وو که چا هم دا خبرې واورېدو هغې به د رسول الله مبارک علیه السلام په خبره باندې به پوهه شوله. نو کوشش کوئ که ته په ډېرو مغلقاتو باندې پوهېږي په الفاظو باندې پوهېږي یا علما چې کوم رموز اسرار وي که نه خپل لغت هغه که درته یاد هم وي نو کوشش کوه چې د خلکو مخکې هغې استعمال ونه کړي د عوامو مخکې بلکې عوامو ته به ساده خبرې به کوي. وعن عائشة رضي الله عنها قالت فرمي عائشة رضي الله عنها كان كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم خبر د محبوب عليه الصلاة والسلام بهو كلاما فصلا داسې کلام چې دا واضح یا فصلا چې دا فیصله کن بین الحق والباطل یعنی رسول الله مبارک علیه الصلاة والسلام دا خبري دا به یو فیصله کن خبري په مابین د حق او د باطل کې به رسول الله صلی الله علیه وسلم به داسې خبره کوله چې د خلکو ته به د حق او د باطل په مابین کې به فرق واضح شوله. نو ته چې هم کله یو مسلې پوښتنه درنه وشي نو ټال مټول مه کوه هغه خبره داسې مبهم مه کوه پټه مه کوه چې دا خلک د تشویش شکار شي دا خلک د تشویش پښتو کې به څه ترجمه کوي په شک کې مبتلا شي بلکې داسې یو خبره کوه چې ستا دغه مسلې د بیان سره د حق او د باطل په مابین کې فرق ښکاره شي د جایز او د ناجایز دغه فرق ټولو ته ښکاره شي نو داسې واضحه خبره کوه. یفهمه کل من یسمعه د رسول الله مبارک علیه الصلاة والسلام دغه خبره باندې به هر هغه څوک پوهېدو چا چې دا خبره واورېدله. ابو داود دغه روایت نقل کړې ده. ورپسې باب نمبر 90 باب اصغاء الجلیس دا باب دی په بیان د توجه سره اوریدل. اصغاء په معنا توجه سره اوریدل
الجلیس په مجلس کې کېناستون کې، یعنی یو کس چې په مجلس کې کېني کنه نو دې په توجه سره دا خبري واوري. لحدیث جلیسه هغه خبري د هم مجلس، جلیسی په معنا ده هم مجلس نه، مخکې چې کوم الجلیس راغلی دی دا کېناستون کې په مجلس کې، ورپسې لحدیث جلیسه خبري د خپل هم مجلس. دویم جلیس نه مراد هم مجلس کس یادی الذي هغه لیس بحرام چې هغه حرام نه وي، هغه خبري چې حرام نه وي. اوس د دې مطلب څه دی؟ ترجمه باندې پوه شو. اصغاء په معنا توجه سره اوریدل، اولنې جلیس نه معنا په مجلس کې کېناستون کې، الحدیث خو په معنا د خبرو سره، او جلیسه هم مجلس خبري. اوس ما ته ګورئ، تاسو ټول زما هم مجلس یې، مونږ یو مجلس کې ناست یو که نه یو؟ نو دا اولنې اصغاء نه مراد تاسو ځان را واخلئ چې تاسو زما دا خبرې په توجه سره اورئ. ورپسې جلیس نه هم مراد تاسو یې چې په دې مجلس کې کېناستون کې. اوس دې مجلس کې تاسو ټول ناست یې که نه؟ نو دغه دویم جلیس نه هم مراد تاسو یې نه که نه؟ هم مجلس نه، اولنې جلیس نه مراد په مجلس کې کېناستون کې، په مجلس کې ناسته کوونکي، په مجلس کې. اوس په دې مجلس کې ناسته کوونکي څوک یې؟ تاسو یې که نه؟ نو اولنې جلیس نه مراد په مجلس کې کېناستون کې. لحدیث جلیسه حدیث په معنا خبرې، لجلیسه په معنا د هم مجلس. اوس تاسو خو دې مجلس کې ناست یې که نه یې؟ او بل تاسو سره په مجلس کې زه ناست یم که نه یم؟ نو مطلب دا شو چې په توجه سره اوریدل کېناستون کې د مجلس، یعنی تاسو توجه سره اوریدونکي یئ. لحدیث جلیسه هغه خبرې د هم مجلس. نو زه هم تاسو سره په مجلس کې ناست یم، نو زما دا خبرې په غور سره اوریدونکي تاسو یئ که نه؟ د دې په وضاحت او په بیان کې خبره ده. الذي ليس بحرام هغه خبرې چې هغه حرام نه وي، یعنی ګورئ زه چې اوس تاسو دا کم خبرې کومه دا حرام خو نه دي که نه؟ حرام نه مراد غیبت شوله، غیبت شوله. حرام نه مراد یو چا پورې مسخره او ټوخه کول شوله. حرام نه مراد یو چا مذاق اړه وهل شوله. حرام نه مراد یو چا باندې بهتان لګول شوله. نو درته وایي دا باب دی په بیان د هغه خبرو کې چې یو څوک په توجه سره اوري د خپل هم مجلس نه، خو دا خبرې داسې وي چې دا خبرې حرام نه وي. مطلب دا شوله چې کله ستا په مجلس کې یو څوک خبرې کوي نو ته په غور او توجه سره دا خبرې واوره، خو چې دا خبرې حرام او ناجایز نه وي. که چېرته یو څوک غیبت کوي، یو څوک بهتان لګوي، داسې چا خبرې په معنا پوه شوي؟ ډېر په وضاحت مې ویل، اوس یې مونه پوهېږئ نو الله دې تاسو پوهه کړي. اوس پوه شوئ ټول؟ ښه. و استنصاتي او د دې معنا د خاموشه کول. څه شي؟ استنصات په معنا د خاموشه کول، یعنی و استنصات العالم خاموشه کول د یو عالم، والواعظ او د یو واعظ نصیحت کوونکي، حاضر مجلسه هغه حاضر چې د دې په مجلس کې وي. د دې مطلب څه دی؟ یعنی ګوره یو کس چې کله سبق وایي، مثال په طور باندې زه تاسو ته سبق وایم یا یو څوک بیان کوي، نو دې مجلس کې چې کوم خلک خبرې کوي که نه، نو دی به ورته وایي چې تاسې خبرې مه کوئ، تاسو غلی شئ. یا یو څوک چې بیان کوي دی ورته وایي چې تاسو خبرې مه کوئ، خاموشه شئ. و استنصات العالم خاموشه کول د یو عالم، صحیح ده که نه؟ والواعظ او د یو نصیحت کوونکي خاموشه کول، یعنی یو عالم یا یو نصیحت کوونکي خاموشه کی چا لره؟ حاضری مجلسه، چې څوک د دې په مجلس کې حاضر وي. یو استاد په درسګاه کې درس ورکوي نو دی خاموشه کوي خپل دغه طالبان ملګري. یو څوک بیان کوي، د دې د بیان په دوران کې څوک خبرې کوي او دی خپل دغه بیان اوریدونکي خاموشه کی. نو دغلته یو خو دا معلومه شوله چې کوم ځای کې جایز خبرې کیږي دا په توجه سره واوره،
دویمه دا معلومه شوله چې کله یو مقرر بیان کوي یو څوک بل چاته سبق ښیي نو دې دپاره لازم ده او دې دپاره جایز ده او بهتره ده چې دې خپل دغه اوریدونکي خاموش کي او دا اوریدونکي په توجه سره دغه سبق واوري. نو دې باره کې یو روایت ده د حضرت جریر ابن عبدالله رضی الله عنه. هغه فرمایي رسول الله مبارک علیه الصلاة والسلام ما ته وویله د حجة الوداع په موقع باندې چې ای صحابي دا کم خلک چې خبرې کوي په آپس کې ته دیو خاموش کا چې دی د ما دغه خبره په توجه سره واوري. نو بیا رسول الله مبارک علیه الصلاة والسلام او فرمایل چې تاسو مکیږئ پس زمانه پس تاسو مکیږئ کافران ناشکره. دلته کافرانو نه مراد ناشکری ده چې تاسو ناشکری مکوئ یا تاسو کافر کیږئ. ما یضرب بعضکم رقاب بعضین چې تاسو یو بل نه دغه سټونه وهئ چې بعضې ستاسو نه د بل دغه سټونه وهي. یا په معنی دې سره هم واخله چې تاسو سره چې مثال په طور باندې د امیر صاحب احسان وکړي په تا باندې ته د دې د احسان ناشکري مه کوه یا د دې څه مال او حصه در باندې د تنګدستي په دوران دې درته څه مال درکړی وي نو ته ناشکري مه کوه چې د دې مال نه واپس کوي. چې مال نه واپس کوي خامخا به یو بل کې جګړه راځي بیا به یو بل قتل و قتال ته خبره رسي. عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه فرمي قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی ورسول الله مبارک علیه الصلاة والسلام ویلیو ماتا فی حجة الوداع په حجة الوداع په موقع باندې استنصت الناس خاموش کدی خلق لرا چې کله خاموش شو ثم قال بیا رسول الله مبارک علیه السلام فرمایل لا ترجعوا تاسو مکیږئ بعدی پس له زمانه کفارا ناشکرا یا کافران یضرب بعضکم چې وهي بعضو ستاسونه رقاب بعضین د بعضو دغه سټونه یعنی تاسو پس له زمانه ناشکره مه ګرځئ پس له زمانه تاسو د یو بل قتلونه مه کوئ یو بل کې اختلاف مه جوړوئ. نو دې حدیث کې الله پیغمبر د امت د وحدت پیغام ورکوي چې تاسو پس زمانه یو بل سره اختلاف مه کوئ یو بل سره انتشار مه کوئ بلکې تاسو په خپل مابین کې اتفاق او اتحاد سره دغه ژوند دا تیروئ. ځکه چې د الله رب العالمین دغه مرسته د الله رب العالمین خصوصي رحمت او انعام دا په هغه چا باندې وي څوک چې په خپل معاشره کې په اتفاق او په اتحاد سره ژوند کوي. دویم دا شوله چې دې حدیث کې دا معلومه شوله چې کله ته یو چاته څه ښیي نو ته توجه سره په خپله هم وایا او دا اوریدونکه هم په دې باندې اماده کوه چې ستا دا خبرې په توجه سره واوري. سفیان ثوری رحمه الله فرمایي چې دا علم دا په 5 مراتبو په 5 درجه کې وي. د علم څو درجې دي؟ 5. اولنی هغې کې استماع ده یعنی ته یو خبره په غور سره واوري یو خبره واوري. دویم نمبر دا ده چې ته خبره اوریدو په ټیم کې شور ونه کې بلکې خاموشه پاتې شي. دریم دا شوله چې دا خبره چې ته کله واوري دا خبره چې کله ته نو بیا دا ته یادوه ځان سره محفوظ وساته یاد کا. څلورم نمبر دا شوله چې کله یو خبره ته واوري خاموشي سره او بیا هغه ته یاد کی پس لدینه ته په دې باندې عمل وکړه او بیا د عمل کولو نه پس د علم ته بل چاته ورسوه. تاسو خو سادهګانې نه یادوئ او نه ځان سره لیکئ پوهېږئ که نه دا نکتې ځان سره لیکئ ښه. ورپسې دا لږ به ووایو ښه. ورپسې باب الوعظ والاقتصاد فيه دا باب دی په بیان د نصیحت. وعظ په معنا د نصیحت سره والاقتصاد فيه اقتصاد په معنا میانروي اعتدال په دغه بیان کې په دغه نصیحت کې. یعنی ته چې یو چاته خبره کوي که نه نو 3-4 غنټې خبرې مه کوه. یو چاته خبره کوي دومره کوه چې په هغه باندې بوج کېږي نه
په هغه باندې بوج کېږي نه او ډېر زیات اوږد تقریرونه مه کوه ښه دا د دې په بیان کې دي. عن ابي وائل شقيق بن سلمة قال دغه شانتي قال الله تعالى فرمایلی د الله رب العالمین ادعو چې ترى ابل الى سبيل ربك د خپل رب دغه لارې ته یعنی اے محبوب علیه الصلاة والسلام د دې خلکو لره ابل د الله رب العالمین دغه لارې ته بالحکمت په حکمت سره والموعظة الحسنه او ښکلي ښایسته بیان او نصیحت سره یعنی نرمي کوه ښکلي خبرې کوه او سختي مه کوه. کله کله داسې وشي چې یو ملا کله خبره کوي دی خبره ډېر ښکلي کوي او دی په مسله حق باندې وي او د دې دا په حق په طرف هم وي مسله هم ټیک وایي قرآن هم وایي حدیث هم وایي لیکن طریقه یې د دې غلطه وي طریقه نو دا اورېدونکي کله کله د ضد په بنیاد باندې د دې دغه سمه خبره هم نه اوري او کله کله داسې وي چې یو انسان غلطه خبره کوي خبره د قرآن او حدیث خلاف وي خو د دې طریقه دومره ښکلې وي چې اورېدونکي باندې ښه ولګي دا اورېدونکي د دې د غلط خبرونه متاثر شو واوري لکه دا څومره باطل فرقې چې دي که نه تاسو وګورئ د څومره په ښکلي په نرمي سره خبرې کوي او خلک له دې نه متاثر کېږي. نو دا چې کله ته خبره کوي حق طرف ته یو څوک بلی نو لازم د پتا باندې چې ته دې ته دا خبرې په نرمي او په ښکلي انداز سره وکړي. صحیح ده. بیا حدیث ده عن ابي وائل شقيق بن سلمة قال فرميدي ابو وائل شقيق بن سلمة كان ابن مسعود رضي الله عنه يذكرنا چې دا ابن مسعود رضی الله عنه به مونږ ته نصیحت کول یذکرنا په معنی ده نصیحت سره فی کل خمیسین هر زیارت پر اوس باندې هر زیارت پر اوس باندې. فقال له رجل نو پس اویل یو سړی دغه ابن مسعود رضی الله عنه ته یا ابا عبد الرحمن ای ابي عبد الرحمن لوددت زدا خواهش لرم زما دا خوښ ده انک چې یقینا ته ذکرتنا چې ته مونږ ته نصیحت وکړي کل یوم هر ورځ. فقال اویل دغه ابن مسعود رضی الله عنه اما انه واوره دغه خبره یقینا یمنعنی من کوي ما لره من ذلك لدی نصیحت کولونه انی اکره دا بد ګڼم ان املکم په معنا چې زه تاسو بور کما اول لفظي معنی واورئ بیا مطلب تاسو ته وایم ان املکم چې زه تاسو بور کما زه تاسو باندې ثقالت راولم زه تاسو تنګ کما وانی او یقینا اتخولکم زه وقفې سره تاسو ته دغه بیان کوم یعنی روزانه نه کوم وقفې سره کوم بالموعظه دغه نصیحت یعنی زه تاسو ته دا نصیحت کله نا کله کوم کما کان رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه چې رسول الله مبارک علیه الصلاۃ والسلام کوله یتخولنا چې رسول الله مبارک علیه السلام به مونږ ته وقفې سره پیدا وای کنه دا نصیحت به کوله وقفې سره به نصیحت کوله بها مخافه السامه په وجه د دې او په یری د دې بور کېدو سامتم په معنا د بور کېدو او د تنګي سره راځي چې انسان باندې دا بد ونه لګي بور نشي. ان رسول الله مبارک علیه الصلاۃ والسلام چې کله دا نصیحت کوله مونږ ته نو رسول الله هم کله کله نصیحت کوله مونږ ته په وجه څه شي یتخولنا رسول الله مبارک علیه السلام به نصیحت کوله مونږ ته بها مخافه السامه علینا چې دا مخافت په معنا په وجه د یری د وجنا چې سامت علینا چې دا په مونږ باندې بوج نشي دا سامت په معنا د بوج او دا بور کېدو چې دا په مونږ باندې بور او بوج نشي. متفق علیه. یتخولنا ای یتعهدنا په معنا د دې سره راځي خیال کولو سره هم راځي دیهان ور کولو سره هم راځي او پابندي سره هم راځي. وهغه درې معنی می تاسو ته وکړه. د دې حدیث مطلب دا شو چې ابن مسعود رضی الله عنه دی با خلقو ته په هفته کې یو ورځ به نصیحت کوله
نو یو کس راغی دې ته وویله چې ای ابن مسعود رضی الله عنه زه دا غواړم او زما خواهش دا ده چې ته مونږ ته روزانه څه وکړه روزانه نصیحت وکړه نو ابن مسعود رضی الله عنه ورته وفرمایله چې زه یقینا زما ضمیر ما منع کوي له دینه چې زه تاسو تنګ کم یا تاسو بور کما ځکه چې رسول الله مبارک علیه الصلاۃ والسلام هم چې کله مونږ ته نصیحت کوله نو رسول الله مبارک علیه السلام هم روزانه نصیحت نه کوله بلکې وقفه سره به نصیحت کوله رسول الله مبارک علیه الصلاۃ والسلام هم نصیحت چې کوله نو هغې به وقفه سره کله کله به یې کوله له دې خبرې د یري چې هسې نه چې دا خبره په دې خلکو باندې بود شي یا دا خبرې په وجه باندې دا خلک تنګ شي خو دا د نصیحت په باره کې دی ښه د سبق په باره کې نه دی ګورئ که دا سبق داسې لږ لږ وایو که نه دا کتاب بیا نه ختمیږي ښه نو کوشش کوو چې اوس به دا کتاب لږ ډېر وایو